تهرب لأن الأمر العزي شكوك لك خلق جهنم أزعبي أو خلق أخيريش كشي مدتير شيء أزعب شوك خلق بمقدار بدي أخيريش كشي نورم خلق جهنم أزعبي حدیث پاک مبارک کی دی چې جنت خیستا کول شي د کال د اول تر د کال اخره پورې د رمضان میاشتې لپاره د کال د اول تر اخره پورې دا سجاوت او ډول ډول کیږي صرف د رمضان لپاره او په جنت کې چې کومې حور عین دي او غټ غټو سترګو والا حورانې هغوی هم ډول ډول کوي د ابتدا د کال نه تر اخره پورې د روژهدار لپاره نو کله چې رمضان راشي نو دا جنت الله ته سوال کوي وی یا الله ما ته د اخل کې په دې میاشت کې خپل بندیان یعنی حکم ورته وکړه چې په قیامت کې ما ته داخل شي او دا غټو غټو سترګو والا حورانې الله ته سوال کوي یا الله مقرر کې زموږ لپاره په دې میاشت کې خاوندان ستا د بندیانونه نو په دې میاشت کې چې چا مسلمان تهمت ونه لګوه او نشی والا سیز یعنی شراب وغیرہ او نسکل نو اللہ پاکا ددے بند گناہوں نے معاف کئی او چاہتے پدی میاش کی پیو مسلمان تحمت او لگو یا نشی والا سیز استعمال کر نو دیو اکرائی نیک عملونا آگے برباد شی یعنی ددی نیک عملونا برکت برباد شی پدی نیک شمیر ہو کی دنیکی سوابون زیادیگی دیر سواب برکی خو پدینی کو بزرگ شکور از اکی کسوف گنا کی نو عذاب اوم زیادیگی نو پس اوی ریگی در رمضان دمیاشتینا زکا چی دا اللہ میاشتا او بندیانو تا اللہ حکم کردی دی چی دا اللہ فرون بخپل زان کراولے نو اللہ ہمیشہ خوراک سکات نکی نو بندی دا یو میاشت روز صرف خوراک نکی دا یو میاشت دا اللہ لپاره ده دا نور میاشت دا اللہ دی خو دا بزرگ میاشت دا دی وجنا دا دی نسبت اللہ توشو یو نس میاشت ساو لپاره دا خوراک سکات دی چو سمر خوراک سکات کوئے او گے پکی خوند و مزواح لذت حاصل کے او اللہ دا یو میاشت زان دا پارا مقرر کرده نو پا دی کی دا خوراک سکات نا منشا دا اللہ طاعت او تابیداری پکی ہوکا او دا گناہ نا پکی منشا اگر جی ہمیشہ طاعت ضروری دی خو خاص میاش در رمضان یا خاص زیون لکا مکہ معظمہ او مدینہ منورہ دی زیونو کی خام خواہ طاعت او تابیداری پکار دا زکا چی بزرگ زیونو او رجو کی نیکی سوابون دیر لری خو گناہون آزادون دیر لری دا اللہ پمیز باندی درو جدار دیر وی مرتبہ دا یا روایت کی دی چی درو جدار دپارا بدا قیامت پورز دا عرش دلان دی یو درستخان ملکیشی اوال درستخان تبا چاکی ردا مومنان کینی او خوراکونا بکری باقی ماندر دول خلق حساب کی انفتی وی نو دا نور خلق ہوئی چی دا خلق سوچی چی دوی خوراک سکاک کئی او مملا حساب کی خواب کی نفتی ہو نو دیتا با جواب ورکلی شی چی دا آو خلق دی چی دوی روجی نی ہوگی او تاسو روجی نی ہوگی نو نن دی دو حساب دی کتاب در جنتی تو آما پدرستخان بانے ناستی او تو آما نفری روجا پدین اسلام کی او آم او لوی رکن دی نو کم بندہ چی در رمضان روجی ننسی نو دے غٹا گنا تے او دا دو دن کم زور دے در رمضان روجہ پہارا کئی بالی بانے فرض نام اتر سوچ شرعی وزر نوی نو روجہ ننی وی گنا را او کو شرعی وزر ہو او روجہ چاہو ننی ولا نو گنا انگار ندے کو بغیر دا وزر نا روجہ ماتول غٹا گنا را عقل معلوم باندې روزه فرض ده که یو سړی لیونی وي نو که لیونی باندې هم روزه فرض نه ده یا نابالغه وي نو که نابالغه هم روزه فرض نه ده خو د لسو کالو ماشوم چې منظم کوي او روزه ونیسي که یو بنده یو روزهدار ده روزې ماتې ورکړي نو دغه روزهدار
دیرو روجی پا بدل باندی نو دقی بندلا چی چاور روجی ماتی اوکو دقی بندلم اللہ پاک دوم رسواب وردی چاچو ولگ روجی ماتی انتظام کریو خدا آئے پا سواب کی پا کمین رازی فخل پزل اللہ پاک اغلب پورا سواب وردی او چاچو ولگ روجی ماتی انتظام کریو اغلب پورا پورا سواب وردی دوان پا سواب کی برابر دی اس دا ضرورینا چی او بند دیوئی چی زمان دیوئی سب نکی گی چی بل بندار و جدار ما خام مورکما مرول ضرورین دی یو دا تکر چال ورکا چی پدی وانی بیر و جمع دکا نو اغل چی طول عرض پدی رو جسوم را سواب اللہ پاک ورکی نو پدی یو دا نتجر اللہ پاک تالم آم را سواب درکی یو دن شرمت چال ورکا یا یو غوټ لسی چاله ورکا چې وس دې کې یو غوټ روپ چاله ورکا نو چې دوه معمولی سیز دې ورکا او رو جدار با آئی بانده رو جو مات اکا نو اللہ با چه آغل سونا سواب پا دل بانده ورکای دق امر سواب چه دا چاولا در رو جو ماتی انتظام کلی دی اغلم اللہ با کورکی اللہ با دی زمون را کول تا در رو جی دا کول بزلتون را نصیب کی او د ګناہوں نے دے اللہ پر مقبول بچ کی سبحان رب ترق العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.